نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم، اما بعد، دا موجودہ روانہ میاش دا شعبان میاش دا دی اہمیت و فضیلت دا دے چے دا رمضان دا پارا یو مقدمہ او تیاری دا دا شریعت و دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا فرامین و معمول نا پدے کے دا ڈیر روجو نیولو روایات نقل دی و دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام عمل گویا کہ دا در روان رمضان دا پارا دا روجو دا پارا یو تربیت دے دغه سے دا رمضان دا فرض روجو نہ مخ کے پشعبان کی نفلی روجے او دا رمضان دا فرض روجو نہ بعد پشوال کی نفلی روجے دا دے مثال بہرحال دا یو ٹریننگ او تربیت تے استعداد جوڑولو تیاری دا فرض رمضان دا روجو دا پار ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرمائی ابو داود پا باب فی صیام شعبان کے روایت را نقل کرے دے ام المومنین وئی چکان احب شہور الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان یصومہ شعبان نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا دروجی نیولو دا پارا خوخ میاش یعنی دا نفلی روجو نیولو ادا شعبان میاش او دغ رنگ دا ام المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بل روایت بخاری و مسلم نقل کرے دے چی نبی علیہ الصلوۃ والسلام با پورا میاش روجے پر رمضان کی نیولے او دا رمضان نہ علاوہ زیات روجی نیولی دی نو هغه په شعبان کی فرمائی ما رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم استکمل صیام شهر قط الا رمضان وما رأیت فی شهر اکثر منه صیاما فی شعبان نبی علیہ الصلوۃ والسلام ک پورا میاش روجی نیولی دی نو هغه صرف رمضان کی دی او دا رمضان نہ علاوہ ک په یو میاش کی کثرت سره روجی نیولی دی نو هغه د شعبان میاشت بہرحال نبی علیہ الصلوۃ والسلام پدے کی د زیات و روجو اہتمام کرے دیو جنا منگلم دا پکار دی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دے معمول و د سنت مطابق چی پدے کی د روجے دا عبادت سمر زمون وسی زیات نہ زیات کو او بیا خاص کر دا درے روزی چاغی تا ایام 20 وی لکھی گی 13، 14، 15 د اسلامی میاشی د تاریخ مطابق دا ایام 20 روجے بیا په هر میاش کې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سنت ده او دا غي متعلق یو خدا د فضیلت راغله د احادیثو کې دوی مدا چې دا ایام 20 اهتمام نبی علیہ الصلوۃ والسلام په خپلم کړي یو حدیث کې راځي چې کان رسول الله صلی الله علیه وسلم لا يضع صوم ایام 20 فی سفر ولا حضر نبی علیہ السلام سفر و حضر کی چرتا ہم ایام 20 روجی پریخنی دی بلکہ اہتمام سرینی ولی او نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے روجو متعلق دام فرمائی لیو چی سیام و ثلاث ایام فی کل شہر کا سیام الدہر پا ہر میاش کے درے روجی دا ایام 20 نیول دا سیدی لکا تمام عمر و تمام زمانہ روجی نیول زکر زمان دا شریعت دا قاعده او قانون ده چې من جا بالحسنه فله 10 امثالها یو نیکه اجر او ثواب یو پلس الله بدل ورکي نو هر میاش کې درې روزه نو چې یو پلس شي نو 30 روزه شي او چې بیا هر میاش کې یو مسلمان ایام 20 نیسی نو دارنګ دا تمام عمر روزه شو دون اهم فضیلت والا عمل دیو جنا د دې شعبان په میاش کې کثرت صیام زیات روجی نیول او ور سره بیا خاص کر د ایام 20 اهتمام د مون تاسو لپاره او بیا خاص کر د موجوده حالات و وبئی حالات چې د کرونا وایرس د وجه نه ټول عالم متاثر دی نو به حیثیت مسلمان مونږ له پدې اوقاتو کې الله ته رجوع وکاري چې د دې مسائلو نه د دې مشکلاتونه الله رب العزت مونږ وباسي نو اسیم د شعبان میاش د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د معمول مطابق د ډیر روجو نیولو ده روجو طرف ته مونږ توجه کو خاص کر ایام 20 چې د ټول عمر او د زمانه د روجو ثواب قدر ثواب ده او بیا دا چې د حالاتو کې مونږ د دې اهتمام وکونو ان شاء الله دا به
الله ته دروجو او د دې وباګان او مصیبتونو د نجات ذریعہ شي. او بیا دا روزه مونږ د عبادت په نیت او په دې نیتونی سوچي الله رب العزت د اجر سره سره زمونږ توبه قبول کړي او دا مصیبت هم لري. او چونکه روزه سړې نیسی نو روزه له خامخا پېشمنی لپاسي، نو د پېشمنی وخت کې الله ته ودرېدل یو دوه سلو رکعات نفل کول، دغه رنگ دغه وخت د دعاوی د قبلې دوه نو دوه وکړو. نو بهرحال د شعبان په دې میاشت کې دا بهترین اوقات او د نبی علیه الصلاۃ والسلام دا کم معمول دی، د دې اهتمام وکړو د روزو او خاص کر ایام بیز چې سبانا منگل بدھ جمعرات در روزے دا ایام بیز شروع کی گی، مگر اہتمام کو اللہ تا توبہ باسو رجوع کو. ہم دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام اگر معمول و سنت داشی، ہم دا موجودہ حالاتنا دا وطو دا پارم اللہ تا رب تا متوجی شو. اقول قولی هذا، استغفر اللہ لی و لکم و لسائر المسلمین. اللہ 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 اللہ.